السلام علیکم زیم یعقوب خان ستاسو رور گرانو کتون کو زمنګ دا نننې خپلونه چې دا د هاغه اتات یا لاکا لالونو په حواله سره دا کم چې د دنیا په ګډ ګډ کې دي یقینا زما د لالونو نه مراد هاغه مسافر رونه دي کم چې د دنیا په ګډ ګډ کې دي او د پاکستان او د دې وطن په پرمختګ کې او په معاشیت کې یو اهم کردار ادا کوي ګرانو کتون کو زمنګ دا نننې موضوع په دې حواله سره دا چې موږ هاغه مسافر رونو ته خراج تحسین پیش کو او دا هغه د تاریخ چې دا مسافری د کم وخت نه چالو شوې ده او آیا دی د پاکستان په معاشیت کې څه کردار ادا کوي په دې خپل نننې ویډیو کې موږ دا ستایو نو امید ساتم چې تاسو به ډیر زیات خوښ کړئ نو دا وخت زمنګ سره بختون صاحب موجود دی کم چې په کال 1970 کې د پېښور پوهنتون نه ګریجویشن حاصل کړی دی او بیا یې د خپل ژوند ښې ورځې چې شپې چې دي هغه په مسافرۍ کې سبا کړي دي نو د هغه نه به موږ د مسافرۍ په حوالې سره څه تپوسونه کوو نو امید ساتم چې تاسو به یې ډېر زیات خوښ کړئ نو اوسئ موږ سره جی السلام علیکم بختون صاحب اول د سره خو زه ستاسو ډېر زیاته شکریا ادا کوم چې تاسو موږ له خپل قیمتي ټایم چې دی راکو او زه ستاسو نه دا تپوس کول غواړم چې یاره په مسافرۍ دا آغاز چې دی د کله نه شروع شوی دی یاره د دې تاریخ د کم وخت نه دی چې یاره دا خلک چې دی په ورک پرمټ ویزه باندې شروع شوی دی ځکه چې ستاسو د خپل ژوند چې دی ډېرې ورځې شپې چې دی په مسافرۍ کې سبا کړي نو ګرانو کتونکو ته په دې حوالې سره شاټ خبره وکړي جی بسم الله الرحمن الرحیم زه یعقوب خان ورور ستاسو ډېر شکریا ادا کوم چې موږ له دونه د معاشره کې مقرره کړ چې موږ له مسافر په حوالې سره څه ووایو نو ورور دا خو ډېر غټ باب دی غټ سمندر دی زه به کیسه ویم خو زه به یو معمولي نقطه باندې خپل طرفه لږ رڼا واچوم شاید چې هغه صحیح یا نه خو د خپل طرف به زه لږ رڼا واچوم نو اصل کې مسافري خو ډېر وخت نه چلیږي او زموږ د ملک د عوامو او د چې دینو هغه پخوانی وخت د بټو د زمانې نه مخکې به سیلونه کول او جازونه کې بتلو راتلو د خپل کورنۍ لپاره به غمونه فکرونه کول او د هغو لپاره به ګټې وټې کولې خو داسې مسافري عام نه په ټوله معاشره کې د هغې نه وروسته زما په اندازه چې بیا بټو صاحب کله په اقتدار کې راغی نو هغه د عرب کنټري سره هغه یو کنټریک وکړو هغوی دا هغو سره داسې کنټریک وکړو چې زه به تاسو له خپل طرف مزدور زموږ چې دی د خپل ملک به درکوم او هغو له به تاسو ښې تنخواګانې ورکوي او ستاسو د دغه چې دی معیشت کې به هغو ښه کردار ادا کوي نو هغو هلې ځلې وکړې او د دې عوامو لپاره ورک په ویزې چې دي هغو راوخکې او زیات تر خلک چې دی د دوبۍ سعودي ته سټارټ شول خا بختون صاحب ستاسو نه بل موږ دا تپوس کول غواړو چې یاره څه وجه ده چې زمنګ دا بچی یا زمنګ سپین روبی یا زمنګ کشران چې دی هغه دې مسافرۍ لذي نو څه وجه ده نوروره وجه خو دغه وجه ده چې دغه خبره چې د ګیډې ګیډې خبره ده چا چې اوس رس رسی نو هغه چېرته مسافر ودرځي نه خپل مور پلار پرېښودی شي نه خپل بچی پرېښودی شي نه خپله ښځه پرېښودی شي خو چې دی بهر ملک ځي یا دوبۍ سعودي ته ځي یا نور ملکونو ته چې کوم نه وروره ځي نو وجه همدغه ده چې هغوی د خپل مجبورۍ د وجه ځي خام بل دا بختون صاحب چې ستاسو نه دا تپوس کول غواړم آیا دا مسافر چې هلته کې لاړ شي نو دی زمنګ د دې وطن په معیشت کې څه کردار ادا کوي وروره معیشت کې خو چې دی د مسافر ډېر غټ کردار دی که زه ویم چې دا ریڑھ کې هډ دی نو بالکل دا به بې جا نه ځکه چې مسافرونه څونه کمایي کې هغه په تھرو پراپر بینک باندې راځي هغه هغه انکم چې کم درځي دې ملک او هغه په دې ملک کې صرف کیږي او په ملک په معیشت کې مسلم مستحکم کیږي او د ملک معیشت ته دا ډېر غټه پیدا ده دې ملک ته نو مسافر چې دي نو زبردست ویم چې په دې ملک کې د ټول خر رول چې دی په معیشت کې هغه د مسافرونه دی بل دا بختون صاحب ستاسو نه بداته پوسو کو چې یاره تاسو هم ډیر وخت مسافری کړی دا آیا په مسافری کې خو ټول چې دی د وسپنې نه چې چلې ګران کار دی سړی مایوسې نو څه ټایم داسې لمحه دا چې یاره هغه تاسو ډیر زیات خپه کېل ته کې سر څنګه لمحه دی هغه تاسو زموږ سره شیر کړئ یعقوب خان وروره خبره ده چې د مسافری خو هر وخت چې دی هغه د مایوس کون دی د خوشحالي خبرې خبرې به کې نشته خو تاسو چې کوم سوال وکړو چې کوم زیات لم حدیث دي چې هغه باندې تاسو مایوس کیږي او خفګان پکې انسان ډېر زیات راځي نو خفګان خو هر وخت خفګان خفګان دی خو ټول نه زیات خفګان هغه وخت کې دی کوم چې ستا په عمل کې ستا یو دوست رور بچې خور رور پلار مور هغه نه څوک چې دی همیشه همیشه د بار جدا شي او ستا د هغوی سره ملاقات ونه شي نو زه وایم چې دغه د مسافر لپاره ټول نه غټه دچکه ده چې مسافر لپاره دا د قیامت یو ورځ چې هغه په زړه ستیری کې به مسافر کې
خا بختون سے بل منگ تاسو نه دا تپوس کو چیارا تاسو خو هم په شعر و شاعری کې یو ډیر زیات هنر لري او زمونږ دا نننۍ پروګرام چې کوم دی دا مسافرو ته د خیراجی تحسین په حواله سره دی. نو مسافرو ته به تاسو څه ډالۍ کول غواړئ؟ داسې چیارا دا هغو پې مطلب دا دی داسې ډاډګیرنه وشي. نو زما زه به تاسو څه به څه دسې دغه وکړم چې زه خو یم چې زما داسې اړه مې ډک دی چې زما د هر سر سره والی ومې ویلې ومې ویلې خو زه به سو دغه دي مصري دي هغه به ورته ډالۍ کړم د خپل طرفه. او الله تعالی دې مسافر نو چې په کم ځای کې دي الله تعالی دې هلته کې خاد او آباد لري الله تعالی دې هر غم دي چې دې لري لري. نو بس بختون صاحب منگا تاسو دا کمی مصری یا ٹپی چی تاسو دا مسافر په حوالے سره لیکلی دا گرانو کتون کو سره شیئر کول غواړو. نو بسم اللہ کہی جی. دا غریبی مجبوری نا وے ما با پخپل وطن کپن مندلے اونا و با دیر اغل لو یا خدایا دا مسافر پسر را ولی خیرونا مسافر یو ازرائی دواشو یو د خپل سر بل د وطن کوي فکرونه خدای دعا مدر ته دادا د مسافرو کور ته ورسې خیرونه خدای و آباد ازمکې لر کړې د مسافرو د خرچو نرسې وسونه خدای غیبی امداد وکړې د مسافر د کور خراب شلو حالتونه خدایا ثواب یې په کور وکړې د بچو پزړۍ نن تیریږي قیامتونه ټول مسافرو ته سلام کړم په دې وبا کې تیروي ډېر تکلیفونه پردو وطن کې ګیر یا مسافرو ستا حوصلو ته زه کوما سلوټونه حوصله یو ښکته نه شي الله د خپل صابر بند کړي امدادونه خدای توبه درته نن وباسو او ستا دې وبا ته نن پیل شوي طاقتونه او د خپل الله نه دا امید کړو چې کرونا نه ته زر خلاص کړي عالمونه او بس ته په دغه ځای به پرېږدو د مسافرو خدای وکړي امدادونه. السلام. ډیر زبردست بختون صاحب د زړه پورې یو شاعري کړې ده. یقینا چې زمونږ د زړه پورې ستاسو دا شاعري ولګېده. بختون صاحب ستاسو نه اخیرنۍ تپوس دا کول غواړم چې یاره زمونږ چې څومره مسافر رونه دي یا زمونږ سپین روبي مشران دي یا زمونږ بچی دي هغو له څه میسج ورکول غواړي په شارټ الفاظو کې هغو له یو میسج ورکړي. نو زه به څه میسج ورکړم؟ میسجونه خو ډېر زیات کېدای شي خو زه به په لنډو دا ووایم چې اوس دا دنیا کې دا کم حالات چې چلیږي د وبا ده نو الله تعالی دې دله حوصلې ورکړي الله تعالی دې دې حوصلې نورې هم چوتې کړي په دې باندې مونږ ته فدر راځي مونږ وروڼو ته ډېر غټ تکلیف دی د سر د کور ټینشن دی ورته سر د مسافرۍ کې د کار ټینشن دی ورته څه نشته مطلب دا دی چې جوبونې خالي دي انډیوالیانې ورپسې دي او د کور غم دی فکر دی ورسره چې کور به څه چل کېږي د خرچو به څه چل کېږي نو الله تعالی دې ستاسو غیبی امداد وکړي او په خپلو الله تعالی باندې یقین ساتئ چې ان شاء الله تعالی ستاسو چې کوم سختي او تکلیفونه ستاسو په وړاندې تیریږي دې ته الله تعالی ته په دې پوره پوره علم دی الله تعالی به تاسو د دې خامخا بدله درکړي ولې چې الله تعالی چې دی د هر رنج او غم چې دی الله تعالی ضرور بدله ورکړي ان شاء الله تعالی او سلی خپلې مه ښکته کوي او الله تعالی به تاسو ته د دې ضرور خوشحالۍ واپسې کړي الله تعالی درکړي ان شاء الله ان شاء الله. بختون صاحب منگ ستاسو ډیره زیاته شکریا ادا کو چې تاسو خپل اظهار خیال چې د مسافرو حق کې شیر کو یقینا چې د ډیر زیاتې ښې خبرې وکړي. ګرانو کتونکو څنګه چې موږ ته معلومه ده چې 88 لاکھ پاکستانی رونه بچی سپین روبي چې دی په بهر ملکونو کې دی الته کې مسافری کوي مختلف ممالک کې دی او په مختلف شعبو کې چې دی خپل ډیوټیانې چې دی سر انجام کوي او د ملک چې دی نوم روښانه کوي. څنګه چې موږ ووایو چې مسافر څه کردار ادا کوي د پاکستان په معیشت کې نو د مسافر رونو کردار د پاکستان په معیشت کې لکه د مړه د اړوکې دی. څنګه چې موږ ته معلومه ده هر میاشت چې دی 2.2 بلین ډالرز چې دی دې ملک ته د مسافرو پیسې راځي د هغو د تنخواګانو په شکل کې نو دې ملک چې دی اکانمي په دې باندې ښه کېږي دلته چې د خلکو څومره کاروبارونه دي هغه په دې باندې روا دوا دي. نو ګرانو کتونکو څنګه چې موږ ته معلومه ده دا مسافر رونه دا بچي او دا سپین روبي هغه غیرتیان ننګیالي او هغه خلک ته کم چې د دې ملک
په مستقبل کې یو اهم کردار ادا کوي همیشه د پاره دا غو دا سوچته چې د دې ملک پرمختګ موږ په ساده طریقې سره وکړو نو څنګه چې د مسافرو دا کردار دی د تخیراجی تحسین پیش کول زمنګا یو اهم ځمېداري و نن موږ په خپل نننی پروګرام کې موږ دا خبره کوله چې موږ خپل مسافر رونو تخیراجی تحسین پیش کو یقینا کوم ټول تاسو ته سلامونه وکړو دا به کمی ځکه چې تاسو هغه بچی زمنګ کم چې د ملک د مستقبل لپاره خپل ټایم او خپل وختونه او خپل ځواني هر څه چې دی قربانوي په دې توګه چې زما ملک خشي زما خواګه خشي او زما د ملک مستقبل چې دی روا دوا شي نو ګرانو کتونکو زبدا خبره کول غواړم سمره چې زمنګ مشافر رونه دي په هر دنیا کې کاغذي کاغذ په یورپ کې دي په امریکا کې دي یا په خلیج ممالک کې دي یا د دنیا په هر کونه کې دي هغه تمن خیراج تحسین پیش کو او هغه لا دادګرن ورکو چې تاسو زمنګ بچی منګ تاسو سره محبت کو او همیشه د پاره به منګ تاسو دادګرن کو او چرته چرته چې تاسو ته زمنګ د سپورټ ضرورت نو منګ به تاسو لا داسې سپورټ درکو څنګه چې تاسو زمنګ د پاره کار کو نو دغه چې دی منګ تاسو په امیدونو باندې هم برقرار وسه تل شو استادو سپورت او لاټړ بکاو نو ګرانو کتونکو زما دا دوا دا چې کم ځای کې مسافر رونه دي خاد او آباد دی وسی او الله پاک ته پډک منګولو خپل وطن ته راوسته کی نو زه امید لرم چې زما مسافر رونه چې هر ځای کې دي هغه دی د دې ویډیو دا پیغام چې دی خپل ځان ته قبول کی او زمنګ دا سلام دی هم خپل ځان ته قبول کی نو زه امید لرم چې دا هغه به هم دا ویډیو ډیر زیات خوښ شي او نور چې کم زمنګ کم د ملک خلک ته هغه به هم دا ویډیو ډیره زیاته خوخه کې پدې توګه چې دې ته پکې خیراج تحسین په شوهغه خلکو ته کم چې زمنګ د پاره شپه او ورځ خپل یو کوي نو موږ دا غو همتونو ته حوصله ته سلام کو نو زه د مسافر ورونو ته یو پیر بیا خیراج تحسین پیش کوم او دا غو همت او سلې ته سلام کوم نو زه اجازه غواړم په لوی الله یو سپارم د الله پامان